صرف کوشش دا دے چکلی کلی تا کسے کسے تا دا پیغام رسو او پدا گے باندے چکم دے دا خپل دزل درد دے خلکو تا ہو آیو زما جانان کم اسلام لخپلا خکل مبارک وین مبارک ورکلا چی کم اسلام لزما دا محبوب علیہ السلام خیستا و خکل صحابہ و خپل وجودو نا ٹکری ٹکری ورکلل چی کم اسلام اگا چکم دے دا غید پارا صحابہ بدر و حنین تا چکم دے لادل دا کم اسلام دا پارا چی صحابہ و پخپل گیڈا با نکانی و تڑل دا کم اسلام دا پارا چی دریو دریو رزی پا خندق کے پا نہارا باندے بغیر دا خوراک چکم دے خوری و کنستے او دا کم اسلام دا پارا زما دا جانان پا خیستا و مبارک و نازنین جسم مبارک باندے دمرا خوری رالے چی صحابہ فرمائی چی دا حضور علیہ السلام دا وجود دا خیسوالے چی وہ دا دا سپین و ذر و نبزیاد دا حضور علیہ السلام خیستا جسم مبارکو خو دم رخو رخکل کو حتی وارت تراب و بیاد ابتے ہے چی زما دا جانان دا جسم مبارک اگر سپین والے پاک غیب شو خو حضور علیہ السلام دا دے سلام دا پارا دا غی مبارکو صحابو دا دے سلام دا پارا او بیا زمونگ اصلافو دا دے سلام دا پارا سختے تیر اکڑے تکلیفوں نے تیر کڑو مشکتوں نے برداشت کڑو دا دے دا پارا چی دا دے دنیا گٹ گٹ دا اسلام دا جنڈاو رسیگی دا اسلام نافذ شی مگر افسوس دا دے چی دا کم اسلام دا پارا دمرا قربانے ورکڑے شوے وے نن پٹول دنیا کے آگا اسلام غریب الوطن دے نن پٹول دنیا کے آگا اسلام تا وطن نمیلاوی گی اگا تا ٹکانا نمیلاوی گی اگا تا کور نمیلاوی گی نن زمونگا ستاسو پا نظام معیشت کی ورطا زین نمیلاوی گی طرز معاشرت کی زین نمیلاوی گی نپا زلکی سوک زین ورکی نپا جسم باندے سوک زین ورکی نپا خپل رسم و رواج کی سوک زین ورکی نپا خپل کلی وطن کی زین ورکی نپا زلو پا صبح کی سوک زین ورکی آغا اسلام چھ دا شرک نغرب پوری دا آغے دا جنڈی اچھا تولو دا پار راغلیو نن آغا اسلام غریب الوطن دے پٹولا دنیا کی ورطا یو فٹ زین ملاوی گی اسلام ٹکانا گواڑی اسلام زمونگ معیشت کی زیغ واڑی اسلام زمونگ معاشرت کی زیغ واڑی اسلام چکم دے زمونگ دا بینک پا نظام کی زیغ واڑی اسلام زمونگ اوستاس و پا دالت کی زیغ واڑی کوٹ کچرے کی زیغ واڑی اسلام زمونگ اوستاس و پا روغ و صلحو کی زیغ واڑی اسلام زمونگ اوستاس و پا ٹول جن کی زیغ واڑی فافسوس دا دے چھ مسلمان آگے نظام لزینور کئی کفار خواست مغینہ خوکیلہ نشتہ چھ سازشونہ بنکئی نن دا ٹولو نزیاد مسلمان پخپل دے اسلام خلاف سازشونہ کئی پخپل دے اسلام مخیطہ بندونہ نیولی دی نکہ مبارک 16,04,000 دسخط کرا چیتا یوڑے او چھ کلے دا علماء دا دسخط دے صرف دو میاشتو کرا گنڈے کڑے او کلے پیش کڑے ناغی ورطوے چھ دا خو یو طرف تے کی دے گورو بدا خو جمہوریت دے چھ سکی گی ناغی دو میاشتے کے دا دمر دسخط را گنڈے کڑے وے نچھ دا غا طرف را روانو دستر گنے اوخ کی را روانے وے او فرمائے لے منگ خلطان پاکستان گفت قرآن دا پارا چی پا قرآن نشی رنا دا پاکستان بسوی چی دا گلنو نخالی وی گلستان بسوی چی دا خپل دن پا غم غسنوی مسلمان بسوی چی طور بدرنگ وی ہمیشہ دا معصیت پس کرو کپا ظاہر مخ دا انسان وی دا انسان بسوی او منگ خلطان پاکستان گفت قرآن دا پارا چھے پا قرآن نشی رنا دا پاکستان بسوی او چھے دا قرآن قانونی خوخ پا خپل وطن کی نوی چھے دا ظالم ہم شیطان نوی نو شیطان بسوی او چھے قربانی شی دا محمد مصطفیٰ پا اسلام دا محمد امین پا زلک نور ارمان بسوی راچہ نا دار الخلافے نا واپس آگا وقت دار الخلاف آگا واپس را روانو سترگو نے اوخ کی روانے وے او دے حالاتو تے چھے قتل دا حالت خوی نو لی دلے کہ دا اسلام باندے کم پے در پے حملے شورو دی دا دا حدود اللہ خلاف چھے کم سازشو نا شورو دی دا چھے اسلامی اقدار سنگا پامال کی گی دا چھے دا جبے او دا دستار خاوندانو دا حضور دا دین دا دشمنانو سرا پیاؤ یو زی باندے چھے کم دے غیر مشروط طور باندے یارانے اکڑے دا چھے دا گی پخپو کے خپل دستارو نا کے خودل دا حالت نو لیدلے پھر اسلام پا نم باندے اللہ عزت ورکو او دو ماغ اسلام عزت چھے کم دے نیلام کو او اگے دا دین دشمنانو صرف دا دنیا دا خاطرہ صرف دا مفاد و دا خاطرہ صرف دا نالے و دا ٹاسپرمر دا خاطرہ صرف دا خپل معمولی غندگی دنیا دا خاطرہ دا خپل عزتوں نے نیلام کرل او اگے چکم دے دا دے زمانے دا فساقو دا فجارو دا نااہلو دا کرپٹو
او د حضور د دین د دشمنانو پخپو کې کې خودل او بیا والا چې کم دې سب پیش کړل بیا والا توجیهات پیش کړل نه جنا غ زما سیاسي سفر دے دا زما مذهبي سفر دے سیاست کې زده فلانی سرم خو په مذهب کې زما عقیده چې کم دې نو دا خو زټن اٹن سنیما عزت مند بابا جی بیا خبره کوله ډیر د کمال سړیو نباد القوم د قوم پدې نبز لا سنې خودل او د دې بیمارې په جندلې وې چې کوم موجوده وي هغه په جندلې وې او د طبيب حاضر د ټول نلوي علامه دادا چرا روان هم په جنې چې دبا نرا روان کمی بیمارې دي بابا جی مبارک دا ټول په جندلې وې نو دا خبره هغه پوړان دی وې هغه مبارک به فرمایل دا سي چر تکې دي شي چې یو زړه سیاسي شي بل زړه مذهبي شي او ته وایې چې کم دې مذهب کې واقعده کې تاسو رهما دا اعلی حضرت چې کم دې سیما دا هغه مبارک دا کې دې سپېما او بل طرف ته دا خو زما سیاسي میدان دی هغه مبارک به فرمایل زړه الله یو پیدا کړی دی فرمایل به اقبال فرمایي دل به محبوب حجازی بستم ای جهت به یک دیگر پیوستم او چې زه درته د خپل نیکه مبارک د دې ترجمه وکما نو نیکه مبارک فرمایي سیاست او شریعت حقیقت کی دواړه یو دی رسیدل په دې راز حقانی مسلمان یو دی پسینه کې چې یو زړه پیدا کړی یو مولا دې د محمد امین په زړه کې زکه خپل جانان یو دی کسره دې د ازلمه د سره دې په دې یو زړه کې خو یو جانان زئیږي عاشق صادق فرمایي په دې یو زړه کې خو یو جانان زئیږي زد دهر د خوبانو قطار سکړم باس ته کم دې زړه الله یو پیدا کړی دې او هغه یو زړه د خپل جانان د دین د پاره پیدا کړی دې د خپل جانان د محبت د پاره پیدا کړی دې د خپل محبوب سره د عشق او وفا د پاره دا سنشتا چې دې زړه کې چکم دې ته دا اغیار او محبتونم کې دې او بیا چکم دې پکې د جانان محبت هم کې دې دا دوان سره جمع کی دې نشي دا دوان سره یو کی دې نشي چې د حضور علی السلام محبت یې پکې زما د جانان مینا وی پکې نو د حضور د دشمن د دین د دشمنانو نفرت به پکې ضرور وی داغي خلاف مزاحمت به پکې ضرور وی د حضور د دین د پاره تړپ به پکې ضرور وی او دا کم حالات چې روان دي په دې باندې چې تغم جن نشه چې پټول د دنیا کې د اسلام خلاف سازشونه خو پرېک دا خدا ستا وطن خدای اسلام په نوم باندې آزاد شوه دي دا خدای اسلام په بنیاد باندې آزاد شوه دي د دې خو مقصد لا اله الا الله محمد رسول الله نن پاغه وطن کې څوک د دې اسلام د پاره आवाज پورته کول ته تیار نه دي چې आवाज پورته کې ندا مولا سیاسي شو چې आवाज پورته کې ندا خو سیاست طرف ته لاړو زه درته وایم عزت مندو چې زمونږ دین سیاسي دی زمونږ جانان مبارک سیاست کړي زمونږ خلفای راشدین وکړي دي او چې کم سیاست دی کوي ندا ګندګی دا غلازت دی دا غین الله کریم جل جلاله مونږ ساتلیو د نظام د پاره आवाज پورته کول دي چې دا کم نظام د پاره زما جانان بدر ته سفر کړو دا کم نظام د پاره زما کریمه کا خوګ ترخ پل وجود ټکړې ټکړې کړو دا کم نظام د پاره اے نه د حج په موکا باندې زما د مدینه منوره د جانان د گلستان گل چې زما غستا غند په کرونو ځوانان د قدم د خور نمزار او قربان شاه خلق تلل حج لا او امام حسین د حج بیت الله سفر پری خودو د کربلا مولا طرف ته د حضور د دین او د نظام د پاره روان شو بس عزت مندو په دې موجوده حالاتو کې چې هر طرف ته خلکو اسلام ته شا کړی دا نظام ته شا کړی دا د حضور علی السلام مبارک ذات باندې حمله کیږي خود چا غیرت نه را بیداریږي دا نن چې غریب چغه وہی دا نن چې لاسونه مروړي چې پټرول ګران شو ڈیزل گران شو او خرچ خوراک را تا گران شو بل کور تا بسر اوڑم ما تا اسم یاد دی چکل دے وطن دا خپل نبی دا عزت سوداو کڑا او آسیا ملعون ہے چکم دے با عزت ارے حاکرہ سابق ملعون حکومت نو پتا قٹیم کے عزت مندو ما دا امیر المجاہدین نیو خبر او ریدہ او از آغا مبارک سر اوما اگو اب انہوں نے بچنا کوئی نہیں ما ورتوی قربان والے بچ کے دلو سپور بچ اس بولے نے بچ کی گی وجہ صدا اغی مبارک تاریخی الفاظ او تاریخی الفاظ داو ابھی تک یہ صرف گناہگار تھے ابھی تک یہ صرف گناہگار تھے اور اب یہ غدار بھی بن چکے ہیں گناہگار کے لیے معافی ہے لیکن غدار کے لیے کوئی معافی نہیں اب ایوید یوسف علیہ السلام سودا چے اوشوا اللہ پا مصر ماندی او وکال قہت راوستا او چے ترسو دا مصر ماشم ماشم بچے دا حضرت یوسف علیہ السلام خبو کے گانا شوے نو اللہ قہت ندی ختم کرے دانن چتا استاد ابچ استاد اولاد
او تا د ایمه پخپو کې علالای کده دې پزې باندې ته د حضور قدمونو لراغسته وي په ذات د خدای قسم چې الله کریم مستا حالت باندې مرهم کړي وي پاکستان لبم پټوله دنیا باندې سرداری ور کړي وي خدا خدای می خپو کې زکا لالای چې دا غداریان شوی دي د حضور د در سره او دا دومره خطرناک دي دومره خطرناک دي د ټولو نه زیات چې انسان دا زړه پاغي باندې درد کوي هغه دادا چې د دې نظام د پاره تړپ ختم شو د حضور په دین پورې ټوکی کیږي چې پروا نشتا قران د یو نیم عرب نه زیات مسلمانانو موجودګی کې سیزل کیږي چې پروا نشتا غریبانان په خودکشو باندې مجبور دي چې پروا نشتا د حضور علیه الصلاه والسلام د ختم نبوت منکرین قادیانیت ته په وخت باندې ترقی ملاویږي چې پروا نشتا پاکستان 75 سال نه د اسلام په نوم آزاد شوی وطن کې د اسلام مخه ته بندونه نیو مکمل تور باندې چولې شوی دي چې پروا نشتا اخر چې دا درد ختم شي ما د بابا جی مبارک یو کتاب کته اسرار مدینه هغه کتاب کې بابا جی مبارک لیکلی دی حوالے دا حالات بیان کړي دا حالات نه دا غوخ او یا کال مخکینی حالات هغه بیان کړي دي او باغی کې ویلی دي چې دادی سکای دا اسلام خو چې کم دے د دې لپاره نو راغله چې دا به کائنات نه روکه دا خو پټوله دنیا باندې چمکاوي دو د لپاره راغله نو هغه کې بابا جی مبارک ډیر جڑا فریاد کړي دي او بیا دا هغه نه پس ویلی دي وی راځه کو کې چې او بل کارو کو کله نران غوندې مدد نشو کولې د اسلام د نران غوندې میدان ته نشو راوته د نران غوندې د اسلام د پاره ملا نشو تړلې نو یو کار به وکړو چرته یو ګټ کې براغون شو او د خزو غوندې بدل اسلام د پاره لګ جړاو کو د خزو غوندې بدل اسلام د پاره لګ ویرو کو اغیار خویا سم پور کی دودی خو خپل مور پسین ختی دي او بیا د اغه مبارک ته کم دې د اغه نفس بیا لیکلې دي وی د محمد رسول الله په دین جړا کوما زلمه زخمی دې په دې غم چرته دوا کوما او د مدینه منوره رسول الله ظهیر دې زکه په غم د اسلام آه وا ویلا کوما او راځي چې جوړو اول په دې ډېر غم د اسلام بیا په خدمت او تړملا د غوینا کوما او غم د اسلام د مسلمان غم دې پر دې نه کړې غم د اسلام د مسلمان غم دې پر دې نه کړې اے مسلمان ادا وینا په طرف تا کوما کس غیرت لري خود تو کده دنیا په عزت ز محمد امین جڑا د غم رختیا کوما اور پسې فرمای خلک چې په پاک الله او په پاک رسول ډیر ګران دي نن هغه اسلام غریب شو زکه مزلو ران دي خلک چې دنور پشان سرغن په کل عالم کې وو دور د عزت یې په عرب هم په حجم کې وو نن په درست جهان کې حاجز هغه دین زی شان دي او نن هغه اسلام غریب شو زکه مزلو ران دي او نشته د صدیق چې صداقت د دین په لار وکړي نشته د فاروق چې عدالت د دین په کار وکړي چرته د سخا د پاره حضرت عثمان وې نن هغه اسلام غریب شو زکه مزلو ران دي او نشته د حضرت علی چې ننګ په خپل اسلام وخري نشته صحابان چې د دین غم سبا ما خام وخري پاک حضرت می زکه مدینه کې په خفقان دي نن هغه اسلام غریب شو زکه مزلو ران دي او نشته فاطمه چې د بابا په دین جڑا وکړي نشته عائشه چې په جړای دین رڼا وکړي او نشته حسنین چې د نیک باغې خزان دي نن هغه اسلام غریب شو زکه مزلو ران دي نو زید فریاد نشته بیل خدای د محمد امین زید فریاد نشته بیل خدای د محمد امین چاله ورشي چاته گریوان سری کړي په غم د دین ډیر نن غړل دین پزان باندې تاوان دي نن هغه اسلام غریب شو زکه مزلو ران دي راځه قدردان چې یو اعظم خوکو کاغی چې کم دې پردای او هغه پر دې کوي او هغه خپل ولو ته تیار ندي مونږ له اسلام ډیر عزت را کړې دي مونږ له په دنیا می عزت را کړې دي مونږ له په قبر کې می عزت را کړې مونږ له په ورځ د محشر باندې را کړې زمون سپینګیرو له می عزت ور کړې دي زمون مور او پلار له می عزت ور کړې دي چا په جند د اسلام نه وړاندې چې د مور قدر سدې د اسلام نه وړاندې خو به مور میلې ته د لاسونی ولا میلې ته به راوستو خرڅ به کړه اسلام چراغ ورته وینا کدا الله جنت غواړي او رضا غواړي د دې مور په قدمونو کې مدر لې خو دلې دي چا د مشر عزت پی جند چا په کشر شفقت پی جند اسلام راغه وې وې ک والدین الله رضا کې بیا خپل والدین رضا او ساته ک مشر دې خفق اسلام حکم مکمل لم يرحم صغیرنا ولم يوقر كبيرنا فليس منا دا دوم عزتونه چر اکړي دي د اسلام را کړي دي
راځي چنن مونږ دې ځکه دا زمکو که هر چا پر دې کړي عزت نه پر دې کوما زب خپل غاړه تعالی در کوما زب ساده پار کوششونه کوما زب هتل وس میدان کې درېګما او زب د حضور د دین د پاره په هر صورت باندې خپل خدمات ور کوما چې څومره مې وس او طاقت دي زب هغه کوما خوش قسمتی ستاسو د ټولو نه لوی دادا زب او هم چې زما ول د ټولو نه لوی خوش قسمتی داوا چې په دې موجوده د کفر الهاد دور کې د فسق او فجور په دې دور کې او بیا د مفاد پرسته په دې دور کې الله کریم مالا امیر المجاهدین قائد عظیمت شیخ الحدیث و تفسیر حضرت علامہ خادم حسین رضوی صاحب مبارک کو نکایت راک قسم در تخرم چې زننم په دې منبر باندې ستاسو په وړاندې د اعتراف کوم که زما په جون کې دا شخصیت نه وي که زما په جون کې دا شخصیت نه وي زبا نن پدے جے کے بما ولاڑا نہ وکڑے ما بچر تپ منبر باندے دے فاسقان او فاجران او صفاتو نہ کولے ما بچر تے دی سرا صرف دا دنیا دا خاطر با میں اس دی تلیوا میں سٹلے الحمدللہ جو دم راورتا پ نر باندے ولاڑ یو دیر ب کمزوری یو الحمدللہ چ بکم غیرت باندے دی تا ولاڑ یو خدا ول د وینے دا برکت دا حاجی محمد امین رحمت اللہ تعالی علیہ دے او بیا چکم دے تربیت دا امیر المجاہدین رحمت اللہ تعالیٰ لے دے دا حالاتو کے دادا اللہ کریم جل جلالہ پا مو باندے کرم دے دا سے حسدی چاگا دا دنیا دا ٹول ظلم و جبر پوڑان دے لکا دا دیوال گندے اترے دا لکا دا غر گندے اترے دا او دا غی ہر سازش چکم دے ناکام کر او دا حضور علیہ السلام پا عزت عبرو باندے پہرہ ورکڑا واللہ العظیم دا پا دے امت ماندے اللہ احسان ہو کر دا سے ہستی میں انسر آلا آگا اور اجے یو کس دے دا پنجاب صحافی دے اگوے دا خیبر پختونخوا خوش قسمتی داوا چھ دے اللہ باچا خان ور کڑے ہو آو دا پنجاب بد قسمتی داوا چھ آل تا باچا خان پیدا نشو آل تا خادم حسین رضوی صاحب مبارک ہوندے ہستی پیدا شوا اگو خبل شانوی لیو مادا سی ہوئے اگو نم ڈیر پا پیدا بے باندے آگستے ہو آل تا دا آگا چکم دے سا پیدا شو آگا پیدا شو دا پنجاب بد قسمتی وا میں دا پختونخوا خوش قسمتیم داوا چہ دام دا عاشقاں سر زمین دے دام دا حاجی محمد امین رحمت اللہ تعالی علیہ سر زمین دے دا حضرت سیدنا سلطان الاولیاء والاتقیاء دا حضور علیہ السلام دا گلستان گل حضرت سیدنا علی غواس پر مزید پیر بابا رحمت اللہ تعالی علیہ سر زمین دے دا آغ سیدو دا لوی غوث چہ گم دے سر زمین دے دا حضرت شیخ جنید پشاوری سر زمین دے دا حافظ محمد صاحب عمر زوی سر زمین دے دا حاجی محمد امین رحمت اللہ علیہ سر زمین دے خوش قسمتی دادا چہ دا مجاہد اعظم حضرت فضل واحد بابا جی دا تورنگزو سر زمین دے واللہ العظیم انگریز چہ دا ملک نوتے دے انگریز دا عدم تشدد فلسفے نہ دے اخکلے انگریز احتجاج نہ دے اخکلے انگریز ریفرنڈم نہ دے اخکلے انگریز چہ اخکلے دے نو انگریز پخپل باندے دا دے اقرار کرے دے چہ مونگا دا دے وطن نہ چہ اخکلیو نو مونگ دا حضرت فضل واحد بابا جی تو رنگزو دا حاجی محمد امین سے تلوار اخکلیو مذاکراتو باندے کفر سمے دے نو دا 75 سال نہ بہو سا پوری کشمیر مقبوضہ نو ہر کال مونگا اورو کنا ہم کشمیریوں کے ساتھ کڑے ہیں اورو کنا اورو لسن و زنزیرم جوڑشی احتجاج مشی او ہر کال دامو آئیو مونگ ور سر والاڑیو مالا جواب را کے کشمیر ازاد شو کشمیر پا دے باندے ناز آدی گی تسنگ دا کشمیریانو سر والاڑی کشمیریانو سر والاڑ کو حاجی محمد امین رحمت اللہ تعالی علیہ و جی صرف 465 مجاہدین ازان سر کرو تر دا سری نگر پورے ٹول کشمیر فتح کرو دا دے انگریز خلاف کاغی دا ویلے وے چیزا مونگ با محتجاجو کو یا مونگ با مذاکراتو کو انگریز وقت پا آگے باندے انگریز خدا کا جہادو نو اخکلے دے چی دا تاریخ دا سپیشل برانچ او دا ارکائز دا بندلو نمونگ را اخکلے دے چی پا یوا او رز باندے دا 37 پا مارکا کے پا یوا او رز باندے پا دا گے ناکی پا غر باندے او سوا انگریزان بابا جی سے مبارک پا یوا او رز باندے مردار کرے دی دا انگریز دا سے ندے وطے او چکل نراروانو ما دے او مشر نوری دلی دی وی چکل بابا جی سے دا ناکی دا غر نراروانو او سوا انگریزان مردارو تم را مال غنیمت پاتے وچ چار اوڑے نشو وی چکل آغا مبارک را روانو ور شرد د فضل واحد بابا جی صاحب د تورنگ زو د مجاہد اعظم مشر باچا گل صاحب مبارکو دوان جرنیلان پاس سنو باندے ناستو بابا جی مبارک او آو باچا گل صاحب او دی لان دے را روانو لوے لخکر ور پسے شاتا را روانو پا خچرو باندے چکم دے مال غنیمت را بار شویو بابا جی صاحب مبارک وی پا اکا ٹیم کے چکم دے مازو دغاو معمرو
او بیمارو دا مبارکه په کټ کې راوړو چې زه د خپل غازیانو نظارو کما داغي ننداراو کما وی داغه ناخې په لمن کې ورته بابا جی مبارک چې کم دې انتظار کاو وی چې وی قتل د خپل عاشقانو د خپل مریدانو غلامانو دا فاتحانه انداز یو لیدو وی چې بابا جی مبارک مشر بابا جی سیبو لیدو وی بابا جی مبارک چې کم دې دا غزه نه گویا شو او دا شار شروع کړل چې کله په مال سر یریږي چې ایمان لري څوک کله میدان کی رسوکیږي چې ایمان لري څوک دشمن د دین لره ورزی لک از مرې په میدان تیغو تفنگ نا نستنیږي چې ایمان لري څوک شمع د دین د محمد رسول الله بلدا لک پتنګ پرې ستیږي چې ایمان لري څوک او دا د غیرت وینا سود نکړي بے غیرت لرا پدې وینا هغه پوهیږي چې ایمان لري څوک سودا د مال او د سر نند په میدان د سیاله ډیر په سودا د سر خوږيږي چې ایمان لري څوک او محمد امین او ننګ د دین کفن په سر تړلې ور سره هغه روانيږي چې ایمان لري څوک شو اما شر بابا جی صاحب دا حالت ته لیدو یا الفاظ چې کم د مشر د خلی او یا غداو اجازه مجاهد اعظم فضل واحد بابا جی صاحب مبارک تمنګ نیک مبارک ته پاک وخت کی وې دومره خوشاله شو دومره خوشاله شو په دې الفاظ ورته گویا شو ورته وی چې بچې په دې الفاظ باندې چې بچې چې مالا حضرت سیدنا و مرشدنا نجم الاسلام حضرت سیدنا نجم الدین صاحب مبارک د هډې شریف سم را کړیو چې بچي هغه ټول مننن ستا جولې ته دروازه اغا ٹول میں نن ساجو لے تا دروا چول بابا جی صاحب مبارک ہم کوے لے ویچنا مونگ دا لسون یو زنزیر جوڑ کو چی مونگ دا کشمیریان و سرائیو یا با مونگ چی کم دے دا بارا نا ساڑھے بارا پوری پنور باندے ادری گو چی مونگ انگریزان دا وطن نو باسو احتجاج کو یا با مونگ دا سیو کو چی مونگ چی کم دے سجلو کو مونگ بو کرتا لو کو چی انگریزان دے دا وطن نو زی پیمان جواب را کے پدے باندے انگریز بتلے دے انگریز چی اخکلے دے دا دے وطن نا او دا ننت مزیک ہے او دا پکٹو گٹو دو باندے او دا لوے لوے گلونا دی دو سوا چکم دے پا وجود باندے سجاو دی دا موایا چی دا دا پنجاب بد قسمتے دے او دا دا خیبر پختون خواہ خوش قسمتی دا زاغ پسی خبر نکم خودم روے ما چی الحمدللہ دی اسلاف دا وطن ازاد کر یعنی یقینو کے کہ دی دا جہاد نوے کرے دی دا جدوجہد نوے کرے دی دا قربانے نوے کرے نہ بتنن پہ عزت بانے دے مائک تا ولاڑ وے نہ بتنن صحافی وے نہ بتنن دادومرا مزے کھولے نہ بدومرا گلو نہ چاہتا لگے دلے وے چرتا پیو چوک کے ولاڑ وے او یو چ گاڑے بدی چلو لا او چرتا بچ کم دے ددی گلو نو پسے با دے دا انگریزاں نو سپی لمباول دا نن چ دومرا عزت اللہ در کڑے دے او وطن آزاد شوی دے داد آغ مجاہدین قربانے دی چ داغی صورت کی منگ ملاو دے بل لاشتہ دے نو کوے دا حل بنے وچ دا کم شروع دے پیغام 20 روپے چ کم دے پٹرول ختلی دی خلق چغے او ختے او دا سدی زمانے ولاڑ خبر نہ دا خبر بڑے رمخ کی دی زور چالا دے زور صرف اور صرف غریب عوام لدے بکم نظام کے چ سختی راضی صرف غریب باندے راضی نو دے گندگے نہ بزان را بتل چ کم دے رو خل واڑی او اے گئے دے باندے اشرافی اول اول زور نہ دے تاسو سفر دا وری دو IMF دا شرط لگولی چی دا سمرہ قومی او صوبائی سملے آئیمینہ گاندی پیہ گاندی یا دا سمرہ چی کم دے لان دے خلق دی یا دا سمرہ ججان دی چی دا ریٹیٹ شوی جو لس لس لکا روپے ماہانہ صرف پینشن دا نقدو پسورت کیا لی مراد بیل اخلی دا چی دا چا شر لکا تنخوا دا و دا چا لس لکا تنخوا دا دوی دا دے دا تنخوا چی کم دے شر و ضرور درا ولی دا مواری دا دا مواری دا چی دا دی مراد دی کم شی دا مواری دا چی دا دین دی دا 3000 سی سی او دا 2500 سی سی گاڑی واخلی دا دین دی دا مفت پیٹرول واخلی دا دین دی دا باورچی او دا دی دا غا چی کم پینزر شپک چی دا دی ذاتی ملازمان دی دا دیتی نواخلی زکا چی دا غی دا دی غریب و سرپ دا سی اندازہ بانے دشمنی دا چی غی وی دا غریب دم رہو گی کا دم رہو گی کا دم رہو گی کا چی دا روٹینا بغیر بل سے دا فکر نشت چرتا دے نظام دا پارا رو نزی چرتا دے چی کم دے داس سے دا سدا پارا دا اشرافیہ پا دی باندے مسلط کے چی چگا ہوئی چگا چگا والا دبا ہوئی وہ زبر دویں بس دے انشاءاللہ و تعالی استاس و ظلم مونگ نور نشو برداشت کا ولی مونگ دا پاکستان دے 23 کروڑ عوام و سر شانہ بشانہ ولاریو خود دیل خود چی کم دے کم از کم دا یو دعوت فکر خور کو چی دا مشن خو صرف زمونگ دا کور مشن ندے دا مشن خو عالمگیر مشن دے
دا میشن خود حضور دا دین میشن دے دا میشن خود حضور دا عزت عبرو میشن دے دا میشن خود چکم دے پا دے وقت کے اللہ پاکستان لدا خوش قسمتی ورکڑا چی دا ٹولی دنیا مونگ باکسر مذاکراتو کے ناس تو نو مونگ پہ بیوی تا زمانے سے چل شوی ٹولی دنیا خاموش دا او دا سو غوبل را گستے دے مونگ باوی دا خود تاسو دا خپل وطن خوش قسمتی وگڑے چی دا ٹولی دنیا نمائندگی الحمدللہ دا پاکستان نکی دی او بیا دا حضور دا عزت و وفا دا پارا نمائندگی دا آغی وڑو کی جماعت دا مسجد رحمت اللہ العالمین نکی دی میں دا خو خوش قسمتی وگڑے چی الحمدللہ دا سی خلق شتا چی اسم دا حضور پا دین با نزان قربانے لہذا قدردانو حالات دیر گڑ وڑ روان دی مونگ با اسلام طرف تا واپس رازو بلالار نشتا مونگ با دا حضور قدمونو تزان سپارو بلالار نشتا تاریخ خو پا دے باندے گوا دے چی دا پیغمبر دا اوخم بیا دا بیشوی دا دا پیغمبر دا اوخم بیا دا بیشوی دا اللہ غا قوم تبا کرے دے اور تا دا خپل جانان دا عزت سودا کے تابا اللہ نے تبا کئی تبایی خو دے نا پس را روان دا رازے چٹول رجوع کو اور دا خپل گناہونو کفارا دا کو اور دا سمر عمر مو چی غفلت کے تیر کو او یا مو دا ظالمانو سر ملگردیا اکڑا پیو آواز باندے پیو آواز باندے پیو زلو باندے او پیو جذبہ باندے دا حضور دا دین دا پارا ادریگو وزاد دا خدے قسم زمونگ دا تقدیر فیصلہ با اللہ کریم جل جلالہ دا خیر طرف تراولی زمونگ بدا تقدیر بدل شی خدا خدا اللہ عادت کریمہ دے چی دا سے نکی گی چی تب اویزش ادش مسواد کے اوپا سباب حالت بدل شوی دا سے نکی گی دا با موتا ادریگو دا با موتا دے میدان ترازو دا با دا وقت دا ظلم و دا جبر مقابلہ کو او زدہ نویم چی دا سفر آسان سفر دے دا ډیر مشکل دے خو مشکلات دا اوسنا ندی مشکلات خو آگا ٹیم ندی چی دا دوانو جہانو سردار مبارک گوندے ہستی مخام خوا چی دا چاپ لی دو بم دا خلقو دا زلد دنیا بدلے دا چی دا حضرت سیدنا امام حسین گوندے ہستی وا نو پا آگا ٹیم کے مشکلاتو چی یزیدیانو بارتوے مونگ تا پتا را چی دا پا حق باندے خو نوکری دا نو سجلو کو دا نوکرے نا مجبوریو دا مجبورے دا آگا ٹیم نا بیانیگی دا آگا ٹیم نا بیانیگی مشکلات دا آگے وقت ندی مگر یاد ساتے مشکلاتو کے اہل حق و پا حق ما نتلل پری خو دی ندی بلکہ مشکلاتو لے غار آور کرے دا ما غورت دا بابا جی مبارک چکم دے مکتوبات قتل دا جیل خطون مولی دل چکم خطون دا آغا زینہ چکم دے دا جیل دا ہری پور نرالی گلیو واللہ العظیم یو یو لفظ دا قتل دے چی دے اسلاف سنگ قربانے ورکڑے او پکم حمد سرا پکم استقامت سرا دی دا انگریزانو ظلم برداشت کرے دے داغی جبر برداشت کرے پا موتا خو سم ندی راغلے عزت مند لار خو گران ادا او سنگ ادا دس لار دا چھو ہر طرف مشکلات دی لبیک دا حضور دا پارا دا حضور دا دین دا پارا یو توانا آواز را پورتا شو یو طاقتور آواز را پورتا شو واللہ کچا پسی خبر کری پا ہر چالے پا خبل زیبان دی عزت ور کرے دے خبر ایک کرے دا اغیارو پسی کرے دا دا حضور دا دین پا دشمنانو پسی کرے دا خدا افسوس دا دے چی آغا اغیار و نزیاد چی کندے خبل و خلقو دا تکلیف سیوا شو خبل خلق دے تراغلل چی دا ٹھولو نزیاد مخالفتو نشورو شو کل چی کندے سکی گی کل یو طرف تا کل مل طرف تا دا دی مخی تا بندو نوالی کی گی چی دا خلق رو نزی ولے چی لبیک پا خلقو کے سراوستو ایمانی غیرت واپس را بیدار کر اغیبا کے چی کندے سوچ و فکر ورلا ورکا ورنہ مام دا گنلا جوڑ دا دین مدین خدمت دا دے چیزا با کال پس یو میلاد کو ما او کما چار سزا کہ دا یا رسول اللہ چگو والا بس کافیو شافی دا او بیا با غین پس بل کال دا پروگرام انتظار کو ما او زما طریقہ دا دا چی بس یا با مدرسہ کے درس کو ما او یا با کال پس پروگرام کو ما او سوک با چکم دے سکو ما او دا دین مدین خدمت بدائی چی میلاد والا برا ترا غنڈی او مغیت با پا میلاد بانی دو گھنٹے بیان کو ما او زلک بداویم چی بس دا ہر سکافیو شافی دی خو چې دا کله بابا جی مبارک سره مو نسبت راغې نو هغه مبارک راته وښودله چې د دین متین خدمت دا دی چې دا مونږ په کوم انداز لګیا یو دا د دې علماو حفاظت دی دا د دې د مدارسو د جامعاتو حفاظت دی دا د خانقاهونو حفاظت دی دا چې کوم دې د اسلامي اقدارو تحفظ دی دا په دې وطن کې د نظام د پاره یو توانا آواز دی عزتمندو هسې نه چې په دې جرم باندې مجرمان شو چې دومره یو الله پاک یو ماحول جوړ کړ امونگ دا غید پارا کل پا یو انداز سمرا دا افسوس خبر دا تاریخ بدام لکی چی کل دا حضور دا عزت دا پارا خلقو دا لبائی کا یا رسول اللہ دا نارو سرا پسی نو باندے گولے خوڑے نو باغ وقت دا سی خلقمو
چومره د یا رسول الله په بنیا په بنیاد باندې خړلې وا او لګیاو د یا رسول الله د لبیک یا رسول الله مخالفت وکاو هغه پسی کتابونه لیکل خلک من کول شرایط ورته خودل ما در تخبل سبق نه دی معاف کړي ما در تخبل څه کم دی رزق نه دی معاف کړي کته لبیک سره ملاو شوه مې ته ورته معاف کیا معاف مکا هغه کستار آزاد پاره یو کار کای نو لاړ تباو برباد دی لبیک چې سو کم راغلی دی د دنیا پروا نه کای د پلارم نه کای کپلار مخیل راغې ک زوی مخیل راغې د زویم نه کای کرشتہ دار مخیل راغې غیم نه کای لبیک صرف اور صرف د مکینی گنبد خضرا طرف ته کم دی مکه دی فیکا مینی په پروگرام نه نرا غواړي ولې نرا غواړي دی سیاسي شوه دی ز سیاسی ما خو عمران سیاسی نه دی ز سیاسی ما سیاسی نه دی ز سیاسی ما خو د جماعت اسلامي او د جمعیت والا سیاسی نه دی اغي لغاړې ورکوا اغي ته کم دی لان دی باندي اغي د پاره کم دی هر طرف کم دی سکوا ماحول برابر وا خلق توای ماشاءالله خسړې دی د خانقاه سلام کوي استانې ترازی یاد ساته قدردانو دا خو الله په ما باندې کرم وکړه چې زه د رسمي خلکو نه الحمدلله را وکړم چې چا په مونږ باندې صرف اجتماعان غټولې چې چا مونږ باندې صرف عوام راټولول الحمدلله دا د الله پاک لاک لاک شکرونه دي سواد خلکو تاسو ته وایم شفیق امینی راغواړې شفیق امینی به د ټولو نه اول د سیاست خبره کوي وې کېدې باندې په منبر به هم کوي په محراب کې به هم کوي جنازه کې به هم کوي په هر ځای کې به کوي زکه چې زمونږ سیاست د دغه ګندګۍ او د غلازت د پاره نه دی زمونږ سیاست د مدینه منوره د جانان د دین د پاره دی زمانی که مبارک فرمایلیو چې سیاست جدا کوي له شریعت ازینه چې چاته په خادم حسین رضوی سره مبارک کې عشق رسول نخکاری او عمران خان کې ورته عشق رسول خکاری هغه د خپل سینې علاج کی چې چاته د حضور علی سلام مبارک وفنا فی خاتم النبیین امیر المجاہدین کی دا حضور دا عشق و وفا درس نخکاری او دا فیض آباد دا شہدا وی نہ ورتا نخکاری او دا نون لیگ کی ورتا چکم دے دا دین خدمت خکاری نو دا آغا پا بد قسمتے باندے دے پخپل باندے آغا و جاڑی مونگ تے دا جڑا ضرورت نشتا و انشاءاللہ زمونگ ایمان وکی دا دادا چی سیاست جدا کوی لشریعت زینے بیزار لحس بے وقوف جاہل شیطان خوخ ما او دا سیاست بازی بوڑم دا شریعت پا چوگان کم هزار زل سرزی پا دے میدان خوخی ما جتر خوشبوزی دا خولو دا محمد دا عربی سر پا تلیکی اسے زوان پا سروان خوخی ما او قسم پا رب محبوب زما دا محمد دا عربی زا محمد امین تل زکا پا قرآن خوخی ما دوانا ملعونان چی دی دا دوانا وی دا اسلام خلاف او دا دے عوام و خلاف پا سازش کی بالکل یو دی دا غریب دوانا دشمنان دی دا اسلام دوانا دشمنان دی سمرا موجودا دا دا غلو ٹولگے جوڑ دے دا دا ابلیس شورا چے ورطا اللہ میں اقبال ویلے دا دا ابلیس دا شورا چے جوڑا دا او صرف دا یو بل دا مفادو دا پارا یو دی دا دی غریب دا پارا سو کم یو ندی انشاءاللہ غریب دا لبائک چے والا جدی دا دا خبال غریب سر والار دی امیر محترم دا دا غی مہنگائے خلاف دا دا غی گرانے خلاف پا دے ملک دا قانونیت خلاف پا دے ملک دا ظلم و بربریت خلاف چ ان شاء اللہ تعالی کلم آواز کی منگا میرے محترم آواز باندې لبیک وایو ان شاء اللہ زما دا عوام نا تاجران نا ہر طبقے سرا تعلق لرن کو خلق نا زما دا خواہش دے ان شاء اللہ دی بنور دے ظلم خلاف من سر ودری کی پیو آواز باندې او نن مرشتا کو نہ درے گئے پزاد دا خدای قسم دے رزق پس بڑلاند کی او دس بم کی چ ذلت اور رسوائی 2023 نہ 3023 راشد دے نہ بم سیواوی دین دا وطو صرف یو لار دا چھ مونگ دا حضور دا دین طرف تراشو مونگ دا نظام اسلام طرف تراشو مونگ دا نظام مصطفیٰ دا پارا راشو رازے قدردانو چھ دا احدو کو چھ انشاءاللہ مونگ بخپ نرا باندے خپ اخلاص باندے دا خپل جانان دا دین دا پارا میدان کی ادری ہو او دا بے غیرت فساک و فجار چھ دا پا مونگ باندے چکم دے سکائی دا پا مونگ باندے وہ حکومتو نہ کئی چھ گلہ دا یو مشر حالت داوی چھ دا یو مشر حالت داوی چاغدا پارا چکم دے پا عام سر عام پا دیویانو کی خلق چکم دے داوی چیزا چلنج سر ویما چی دے دے دخبلی وین ٹیسٹو کی چی دے چکم دے سو دا آئی سو دا دے شراب او دا دے نشینو نوزا پا چلنج سر ویما چیزا مونگا دا مشرانو دا حالتی زمونگ دا حکمرانانو دا حالتی حدیث کی خرازی چی نمال امام جنتن امام چی دے دا خود قوم دا پارا ڈال لے خلقو مغا پا سیروانی او دا غا پا وجبان دے بچکم دے خلق ساتھ لکی گی چھ دا غی دا حال دے نبی آمد قوم سا حالتی
چې کله چې کم دې داد التمش غوند خلکو چې د جانا تهجد نو قضا شوه د جانا چې کم دې س د چا خپل نظر چرتا اغن غلط نو استعمال کړي بیا به الله مددونه راتلل راځه قدردانو چې مونږ هم چې کم دې دا زموکو تاسو یقینو کې دومره لویا اجتماع ده دومره عظیم شان اجتماع ده او د هر زین خلق راغلی دي قسم درته خورم که مونږ د دې ځای نه بهر شو او مونږ دا عزم ځان سره یوړه یاره زه به نن نه پس د دې ګنده نظام نه ځان راوباسم د حضور د دین دپاره والله چې زمونږ دا ناسته به د دې سواد دپاره الله کریم جل جلاله یو داسې لویې د انقلاب لاره وګرځئ چې انشاءالله ځکه چې دا د هر ځای نه راغلی دي او د هر کور نمایندګي د دې کې که مونږ د زړه په صدق باندې ودرېږو دا به د دې ټول سواد دپاره یو انقلاب شي انشاءالله الله کریم دې ستاسو حاضري قبول کړي